د څلورمې ویډیو په ادامه نو دا پروګرام چې تاسو وکتل دی کې مختلفې کنسپټونه تشریح شول. اول دا چې څنګه یو کلاس جوړیږي، بیا کلاس منځ کې څنګه کلاس ممبرز ډیفاین کیږي او د کلاس لپاره څنګه سټرکچر جوړیږي او دغه کلاس ممبرز اکسس سپیسیفایر څنګه استعمالیږي او بیا د کلاس لپاره آبجیکټس څنګه جوړیږي او آبجیکټ څنګه کولای شي چې د کلاس د خپل کلاس ممبرز اکسس کړي. نو تر اوسه پورې په دغه پروګرام کې موږ او تاسو صرف د کلاس ممبر فنکشن هم اکسس کړی، یعنی دلته هم دوه فنکشن درلودی چې یو انیشلایزر و بل شو چې دغه خالی دغه فنکشن هم اکسس کړه. خو مهمه دلته دا دی چې دغه فنکشنز دلته اکسس سپیسیفایر پبلیک اکسس سپیسیفایر سره ډیفاین شوی. که چیرې دغه فنکشن پرایویټ سره سپیسیفای شوی وای نو بیا موږ ته به یو ایرور ښودل، ځکه چې موږ نشو کولی چې پرایویټ ممبرز آوټساید اف د کلاس نه اکسس کړو. نو د همدغه کانسپټ په مطابق سره موږ غواړو چې دلته خپل دغه پرایویټ ممبرز اکسس کو وګورو چې اکسس کیږي او یا کنه کیږي. مخکې د هغه نه زه غواړم چې یو بل کانسپټ تاسو ته وړاندې کړم چې موږ څنګه وکولای شو ډیټا ممبرز اکسس کو. ډیټا ممبرز یعنی په دې معنی چې دغه وریبلز دغه کوم وریبل چې دلته یعنی انټیجر ا او انټیجر بی دغه ډیټا وریبلز دي او یا ډیټا ممبرز دي، دغه موږ څنګه یو پروګرام کې اکسس کو. تاسو وګورئ دلته پروګرام کې که چیرې اول خبره دا ده که چیرې همدغه ډیټا ممبرز پابلیک وي اکسس کېدلی شي او که چیرې پرایویټ وي بیا د کلاس نه بیرون او بهر نشي اکسسیدلی. تاسو دغه پروګرام کې ګورئ موږ اول دغه پابلیک پرایویټ ته چینج کوو پرایویټ. نو دغه پرایویټ هم چې دلته ولیکل دغه ټول انټیجر ا انټیجر بی وایډ انیشلایزر وایډ شو ټول پرایویټ. نو موږ غواړو چې تنها صرف انټیجر ا او انټیجر بی پرایویټ وي او دغه نور دغه دوی فنکشن چې دي دغه باید پابلیک وي. بیا دلته پابلیک لیکو، یعنی موږ پرایویټ او پابلیک یو کلاس کې استعمالولی شو. نو پابلیک پرایویټ پروټیکټډ یو کلاس کې هر چیرته چې موږ وغواړو استعمالیدلی شي. نو اوس زموږ دغه پرایویټ ا او بی اکسس شو، خو تاسو وګورئ چې که څه هم دغه انټیجر ا او انټیجر بی پرایویټ دی، زموږ دغه ممبرز ا او بی چې دی دلته د همدغې کلاس ممبر فنکشن په منځ کې اکسس کېدلی شي. یعنی دا پرایویټ سپیسیفایر څه امپیکټ او څه تاثیر نه لري. که چیرې موږ وغواړو چې دغه ا او بی د همدغې کلاس ممبر فنکشن په منځ کې اکسس کو کېدلی شي، هیڅ فرق هم نه کوي. خو که چیرې موږ وغواړو چې دغه انټیجر ا او انټیجر بی اکسس کو بیا نشو اکسسولی. اوس مثلا تاسو وګورئ دا قسمت موږ بیخي کامنټ کوو په دې معنی چې نه غواړو چې خپل د هر یو ابجیکټ لپاره قیمت د مین فنکشن اساین کو. موږ غواړو چې دغه انټیجر ا او انټیجر بی د همدغه مین فنکشن نه مستقیم اکسس کو. نو موږ اوس لیکو چې کریم، ځکه چې ګورئ ځکه چې کریم آبجیکټ شو آبجیکټ نیم شو، بیا ډاټ اپریټر سره موږ غواړو چې کلاس ممبر اکسس کو. کلاس ممبر تاسو وګورئ مخکې م لیدل چې دلته انټیجر ا او انټیجر بی هم لیست کې راتو، خو اوس ځکه چې انټیجر ا او انټیجر بی پرایویټ شو دلته لیست کې نشو کېږي. نو دا په دې معنی چې هغه پرایویټ دی موږ نشو اکسسولی. خو بیا هم که چیرې موږ ولیکو چې انټیجر ا مساوي کېږي په 10 سره او کریم د بی مساوي کېږي په 20 سره، بیا یې دلته کمپایل کو. نو وخی
b مساوي کیږي په شل سره. نو تاسو دلته دغه سټیټمنټ سره تاسو کوشش کوئ چې پرایویټ ممبر اکسس کوي د کلاس نه بهر. ګوره کلاس سکوپ یا کلاس بارډر دغه قوس نه او تر دغه قوس پورې دی. د دغه قوس ترمنځ دغه پرایویټ ممبرز هر چیرته اکسس کولی شي. یعنې تاسو ګورئ چې دلته م اکسس شو دلته م اکسس شو، خو که چیرې دغه د کلاس بارډر نه بهر یعنې دغه بهر هر چیرته چې تاسو اکسس کوئ بیا نشي اکسس کولی. نو موږ دا کوشش کړی چې اکسس کوو، خو دلته اوس ګورو چې کمپایلینګ په وخت کې موږ ته څه راښیي. کمپایل کوو، ګورئ موږ ته یو ایرور پیدا شو. ایرور په دې معنا چې موږ ته وایي چې انټیجر سټوډنټ یعنې د سټوډنټ کلاس د A variable is private. وایي دا پرایویټ دی، د کلاس په منځ کې اکسس کېدلی شي خو د کلاس نه بهر نشي اکسس کېدلی. اوس د امتحان دپاره ګوره موږ تاسو دغه اوس پبلیک دې ته یې پبلیک کوو چې آیا دغه ایرور بیا موږ ته ښیي که نه ښیي. ګوره هیڅ ایرور پیدا نه شو ځکه چې دلته پبلیک شو. او تاسو دلته هم وګورئ چې موږ بیا لیکو دغه له سره لیکو کریم ډاټ. ګورئ دلته A او B راغی ځکه مخکې پرایویټ و اوس پبلیک شو دلته راځي. نو دغه انټیجر A B مساوي کېږي په شل سره. نو بیا چې کمپایل کو هیڅ ایرور هم نه ښیي ځکه چې موږ اوس پبلیک که ګورئ ایرور 0 وارننګ 0. نو دلته په دې معنا چې پبلیک هر چېرته اکسس کېدلی شي، پرایویټ تنها د کلاس په منځ کې اکسس کېدلی شي. نو دغه به د یو کلاس ممبر پرایویټ اکسس سپیسیفایر اکسس کول او د یو پبلیک ممبرز څنګه اکسس کیږي. دغه کانسپټ باندې تاسو اوس پوه شئ. نو تاسو دا کانسپټ ځان سره کمپایلر کې رن کړئ. نو تاسو وګورئ چې څه پیدا کیږي پکې. نو دغه کانسپټ دپاره یو پروګرام چپتر کې هم راغلی او همدغه پروګرام کلاس ګوګل کلاس ته هم پورته شوی، تاسو یې چک کولی شئ هلته. زموږ بل موضوع ممبر فنکشنز ان کلاس دی. دا په دې معنی چې یو کلاس منځ کې ممبر فنکشنز څه شی دی او په کوم اشکالو باندې موجود دی. ممبر فنکشنز باندې تاسو پوه شئ چې هر هغه فنکشن چې د کلاس په منځ کې وي هغه ته ممبر فنکشن ورته ویلی شو، چې هغه فنکشن بېلابېل او مختلفې وظایفې اجرا کولی شي. نو اوس دغه بیانولی شو چې ممبر فنکشنز په یو کلاس کې په دوه طریقه باندې یا په دوو طریقو باندې لیکل کېږي او ډیفاین کېږي. یو ورته انساید کلاس ډیفینیشن بلل کېږي او بل ته آوټساید کلاس ډیفینیشن ورته ویل کېږي. نو که چیرې زمونږ یو فنکشن د کلاس په منځ کې ډیفاین شوی وي، د کلاس قوسونو ترمنځ ډیفاین شوی، یعنې دغه ګوره زمونږ دغه واید انشلایزر دی، دغه د همدغه کلاس یعنې دغه قوس چې تاسو کرسر مخې ته ګورئ او دغه قوس په منځ کې ډیفاین شوی وي دغه ته انلاین ممبر فنکشن ورته وایي او دغه هم باید شو هم بیا ممبر فنکشن دی. خو که چیرې تاسو غواړئ چې بیا آوټساید کلاس ډیفینیشن وکړئ نو تاسو کولی شئ چې دغه فنکشن صرف او صرف پروټوټایپ دلته پرېږدئ او نور څه ډیفینیشن او څه ډیټیلز چې تاسو ورته لیکئ هغه د کلاس نه بیرون ولیکئ. نو موږ او تاسو اوس همدغه مفهوم دپاره خپل دغه واید شو ممبر فنکشن غواړو چې آوټساید فنکشن ته یې واړو، یعنې د کلاس نه بهر ډیفاین کو. خو مخکې د هغه نه موږ دا وایو چې د آوټساید کلاس ډیفینیشن دپاره بیا موږ ریزولوشن سکوپ ریزولوشن اپریټر استعمالوو چې څنګه بیا د کلاس نه بهر ډیفاین کو او ډیټیلز ورته ولیکو. نو د همدغې ډیفینیشن دپاره سکوپ ریزولوشن اپریټرز استعمالیږي. نو د سکوپ ریزولوشن اپریټر ساینټکس هم به پروګرام کې به تاسو ته وښیم.
نو موږ اوس غواړو چې دغه void show function outside of class define کو یعنی مخکې اوس خو inline دی غواړو چې دغه outside ته چینج کو اول مهمه خبره دا ده چې د outside function member function باید prototype دلته ذکر شوی وي که د زمونږ د void show prototype دا دی چې void show یعنی په دې معنی چې موږ غواړو چې یو فنکشن ولرو چې نوم یې show وي او return type یې void یعنی هیڅ شی نه ریټرن کیږي نه ریټرنوي نو موږ غواړو چې اوس دغه خپل show function outside کو نو چې outside define نو هغه لپاره scope resolution operators ضرور دی چې بیا یې access کوو نو چې outside کې define اول مهم دا دی چې class name وبخښئ اول return type return type هر شی چې پورته ذکر شوی لکه مثال دلته void دی void return type شو بیا ورپسې class name دی بیا operator scope resolution operator دی بیا function name دی function name بیا قوسونه اوس د همدغه ساینټکس په مطابق ریټرن ټایپ زموږ دغه پورتنی فنکشن لپاره void دی void دلته لیکو بیا کلاس نیم هم دی student بیا student کلاس نیم نه بعد scope resolution operator دی تاسو ګورئ چې scope resolution operator لکه dot operator غوندې کار کوي چې صرف د outside definition لپاره استعمالیدلی شي نو موږ او تاسو اوس دغه void show غواړو چې define کړو دلته ښه void show دلته ولیکل او بیا ورپسې قوسونه د همدغې قوسونو ترمنځ اوس هماغه پخواني سی اوټ او یا output statement لیکو نو د هغه اسانتیا لپاره زه دلته دغه statement paste کوم ځکه چې موږ وخت ډېر ونه نیسي ښه تاسو ګورئ چې سی اوټ ای مساکي هماغه پخواني statement دی صرف فرق دا دی چې دغه show function prototype دلته define شو خو details او کوم د function scope چې دی دلته define شوی دی نو تاسو ګورئ چې زموږ initializer inline دی او دلته void show چې دی outside of function دی outside function member definition ښه اوس ورځو compile ته compile کې څه error او warning نشته که څه هم زموږ show function outside شوی خو بیا هم هیڅ مشکل نه و بیا یې رن کوو کمپایل شوی دی ګورئ هماغه پخوانی آوټپوټ چې دی بیا ډسپلی کیږي یعنی تاسو اوس انلاین او آوټلاین فنکشنز باندې هم پوه شولی نو د دغه انلاین انساید او آوټساید ممبر فنکشن دپاره دلته یو پروګرام نکل شوی دی دغه پروګرام تاسو وګورئ خپل ځان سره یې چک کړئ که څه مشکل و ما ته په کامنټ کې ولیکئ نو دغه سلاید 14 او 15 سلاید دواړه یو پروګرام لپاره دی ځکه دغه پروګرام لږ اوږد دی یو سلاید کې نه ځای ده ما 2 سلایډو کې راوستلی بل مفهوم هم زموږ کلاس او آبجکټ اورینټډ سره مهمه کانسپټ او مهمه موضوع کانسټرکټرز دی چې کانسټرکټر څه وایي کانسټرکټر څه وخت استعمالیږي کانسټرکټر څه خصوصیات لري نو کانسټرکټر چې دی زمونږ یا آبجکټ اورینټډ پروګرامینګ کې یو ممبر فنکشن دی چې دا کانسټرکټر د آبجکټ دپاره یو انیشلایزر واقع کیږي یعنی دا په دې معنی چې زمونږ هر کله چې مونږ غواړو چې د یو کلاس دپاره آبجکټ جوړ کړو نو دغه کانسټرکټر چې دی دغه آبجکټ انیشلایز کوي یعنی میموري کې ورته ځای سپیس مشخص کوي او هماغه میموري کې د کلاس اعضاوې یا ممبرز هم سپیس ورته
نیول کیږي. لکه مثال اوس د سټوډنټ لپاره مونږ کلاس جوړ کړی، خو هر وخت چې مونږ کریم آبجیکټ یا احمد آبجیکټ یا محمود آبجیکټ ډیفاین کوو، نو دغه کانسټرکټور دی چې دلته دا یو ممبر فنکشن دی چې دغه ممبر فنکشن د احمد، کریم او محمود لپاره میموري کې ځای انیشلایز کوي. دغه ممبرز وریبل پکې اساین کوي، کاپي ورته ورکول کیږي، ممبر فنکشنز ورته ورکول کیږي. نو دغه کانسپټ ته کانسټرکټور ویل کیږي. نو کانسټرکټور چې دی یو خپل ځان د لپاره خصوصیات لري. دلته موږ وویل چې کانسټرکټور دی یو ممبر فنکشنز دی، خو هغه نارمل فنکشنز سره څه توپیر لري. لکه مثال اوس موږ وایو چې constructor has same name as the class itself. د constructor function نوم او د کلاس نوم سره سیم دی او یو شان دی. constructor function چې دی شی ریټرن کولی نشي، او هر کله هم چې زمونږ آبجیکټ جوړیږي constructor function اتومات کال کیږي. او دلته وایي چې if we do not specify constructor, C++ compiler generate a default constructor for us. وایي که چیرې مونږ خپل فانکشن په منځ کې کوم کانسټرکټر ډیفاین نه کړو، C++ کمپایلر اتومات دغه کانسټرکټر فانکشن ډیفاین کیږي. نو زمونږ سره C++ کې درې ټایپس اف کانسټرکټرز موجود دي. اول ډیفالت کانسټرکټر دی، پارامترایزد کانسټرکټر دی او کاپي کانسټرکټر دی. نو دغه هر یو وروستنی سلاید کې تشریح شوی. اول ډیفالت کانسټرکټر چې دی هغه فانکشنز دی یا هغه ممبر فانکشن دی چې ارګومنت او پارامتر نه لري، او دغه ډیفالت کانسټرکټر نوم او د کلاس نوم سره یو شان دی. او بل مهمه خبره دا ده که چیرې زمونږ کلاس کې کانسټرکټر ډیفالت کانسټرکټر موجود نه وي، یعنی موږ ایکسپلیسیټلی یعنی موږ خپل ډیفاین کړی نه وي، نو کمپایلر دا خپل بای ډیفالت یو کانسټرکټر ورته جوړوي چې دغه کانسټرکټر جوړول ته بیا امپلیسیټلی وایي، یعنی د کمپایلر په خوښه جوړیږي. او بل مهمه خبره کانسټرکټ پورې مربوط هغه دی چې کانسټرکټرز باید همیشه باید پابلیک وي، ځکه چې کانسټرکټر آوټساید اف د کلاس نه اکسس کیږي. یعنی د هدف دا دی چې د کلاس لپاره آبجیکټس د کلاس نه بهر جوړیږي، او چې کله هم آبجیکټ جوړیږي خپل کانسټرکټر فانکشن کال کوي، نو چې دغه کال واقع کیږي باید کانسټرکټر فانکشن هم باید پابلیک اکسس سپیسیفایر سره مشخص شوی وي. که چیرې پرایویټ وي بیا دلته یو ایرور موږ ته واقع کیږي. نو دغه مفهوم باید تاسو په نظر کې ولرئ. نو د ډیفالت کانسټرکټر لپاره پروګرام شته. موږ تاسو اول پارامترایز کانسټرکټر هم لولو، بیا ورځو خپل پروګرام ته. پارامترایز کانسټرکټر هغه کانسټرکټر دی، هغه فانکشنز دی سیم لکه مخکې کانسپټ چې تشریح شو، خو صرف او صرف پارامترایز کانسټرکټر نه معلوم دی چې دا کانسټرکټر ځان سره یو پارامتر یا دوه پارامتر یا هر څونه چې وي خپل کانسټرکټر فانکشن ته پاس کوي. نو دغه د ډیفالت او پارامترایز فرق دا دی چې پارامترایز پارامتر لري او ډیفالت کانسټرکټر چې دی پارامتر نه لري. خو یو بل مهمه خبره دا ده که چیرې مثلا زمونږ پروګرام کې پارامترایز کانسټرکټر ډیفاین شوی وي خو ډیفالت کانسټرکټر ډیفاین نه وي پروګرام کې، بیا دغه وخت کې په دغه حالاتو کې کمپایلر ځان د خوانه بای ډیفالت کانسټرکټر نه ډیفاین کوي. نو مهمه دا دی چې باید دغه حالاتو کې چې پارامترایز کانسټرکټر موجود وي او موږ ډیفالت کانسټرکټر ونه لرو، باید یو ډیفالت کانسټرکټر هم باید موجود شي او جوړ شي، ځکه چې بیا پس ته چې هغه وخت چې موږ آبجیکټونه کریټ کوو، نو د آبجیکټ جوړولو په وخت کې بعضې وخت
ایرورز واقع کیږي. نو د دغه ایرور د مخنیوي لپاره موږ او تاسو باید ډیفالت کنسترکټر هم ولرو. نو دغه په هغه حالت کې واقع کیږي چې پارامترایز کنسترکټر موجود وي او موږ او پروګرام کې ډیفالت کنسترکټر موجود نه وي. موږ اوس ورځو بل ویډیو ته. بل ویډیو کې موږ تاسو د کنسترکټر پارامترایز او ډیفالت کنسترکټر کانسپټ تشریح کوو او هلته وینو چې کنسترکټر څنګه کال کیږي.